بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله د ټول به جوړ روغ او خوشاله وي. راځو نن ورځ بیا هم موږ تاسو سلیکشن کنټرول انستراکشنز کې په نیسټډ اپ باندې خبرې کوو. یعنی موږ تاسو وایي چې فرض کړئ نیسټډ اپ څه ته ویل کېږي. نیسټډ اپ په دې معنی کله چې د یو اف کنډیشن البته د یو اف سټیټمنټ په داخل کې موږ بل اف سټیټمنټ معرفي کوو، دغه ته نیسټډ اپ ویل کېږي. یعنی nested app موږ په دې ډول تعریف کوو چې an app statement within an app statement is called nested app. یعنی یو app statement په داخل کې موږ بل app statement معرفي کولو ته څه ویل کېږي؟ nested app ویل کېږي. یعنی کله چې موږ تاسو د یو کنډیشن په داخل کې بل کنډیشن معرفي کوو، یعنی د یو شرط په داخل کې موږ بل شرط هم اضافه کول غواړو، نو دغه ته nested app ویل کېږي. په nested app کې in nested app structure the control enters into the inner app only when the outer condition is true. یعنی موږ تاسو ویل چې nested app څه معنی کله چې موږ د یو اپ په داخل کې بل اپ معرفي کوو، نو دلته زموږ سره دغه داخل کوم اپ چې دی هغه ته کنټرولر هغه وخت دی، دغه کنټرولر چې دی دغه پروګرام چې ایگزیکیوټ کوي دغه کنټرولر هغه وخت داخلي اپ ته ځي کله چې زموږ سره دغه اوټر کوم اپ چې دی هغه څنګه شي ټرو شي. کچېری زموږ سره دغه اوټر اپ ټرو نوي دغه انر اپ نه ایگزیکیوټ کیږي، یعنی کنټرولر دغه ته نه دننه کیږي. یعنی زموږ سره انر اپ هغه وخت ایگزیکیوټ کیږي کله چې اوټر اپ کنډیشن زموږ سره څنګه شي ټرو شي. Only one block of statements are executed and the remaining blocks are skipped automatically. په nested app کې هم زموږ سره یو بلاک څنګه کیږي؟ ایگزیکیوټ کیږي کوم چې ټرو شي، او دا کوم چې ټرو شي هغه زموږ سره بلاک ایگزیکیوټ کیږي او هغه فالز زموږ سره ټول څنګه کیږي؟ سکیپ کیږي. یعنی زموږ سره یوازې یو بلاک ایگزیکیوټ کیږي او د نور ریمینینګ بلاک ټول سکیپ کیږي. دغه ته موږ تاسو وایو nested app وایو. یعنی که فرض کړئ موږ تاسو د nested app structure وښیو، د nested app structure په دې شکل سره دی. یعنی لومړی موږ تاسو یو اپ کنډیشن معرفي کوو د دغه اپ سټیټمنټ په داخل کې، لکه فرض کړئ دا زموږ سره اوټر اپ دی، دغه زموږ سره د اوټر اپ هغه اوپننګ بریکټس دی، دا زموږ سره کلوزینګ بریکټس دی. یعنی اپ سټیټمنټ زموږ سره دغه اوټر دلته کلوز شوی دی. دغه یو کنډیشن په داخل کې موږ راځو یو بل کنډیشن معرفي کوو. یعنی دا معنی چې موږ تاسو دغه یو کنډیشن په داخل کې یو بل کنډیشن واخلو یا اف ال سټیټمنټس استفاده کو، دغه ته څه ویل کېږي؟ دغه ته nested اف ویل کېږي. دغه ته انر اف ویل کېږي، اف ال سټیټمنټ ویل کېږي، دغه ته اوټر اف ویل کېږي. دغه انر اف هغه وخت ایگزیکیوټ کېږي یا دغه ته کنټرولر هغه وخت راځي کله چې دغه اوټر اف څنګه شي ټرو شي. کچېرې دغه اوټر اف زموږ سره دغه کنډیشن فالس کېدلو، نو راسم دغه د اوټر ایلز کومه باډي چې دا هغه زموږ سره څنګه کېږي؟ ایگزیکیوټ کېږي. دغه ایلز باډي چې دغه د اوټر دغه اف ایلز دی. البته موږ تاسو وایي چې فرض کړئ دغه ایلز باډي هغه وخت ایگزیکیوټ کیږي کله چې زموږ سره دغه اوټر اپ څنګه شي زموږ سره کنډیشن زموږ سره فالس شي، نو دا بیا زموږ سره دغه اوټر ایلز څنګه کیږي؟ ایگزیکیوټ کیږي. نو دغه زموږ سره د nested app هغه سټرکچر په دې شکل سره دی، فلو چارت په دې شکل سره دی. لومړی موږ تاسو اوټر کنډیشن لرو، کله چې زموږ سره دغه اوټر کنډیشن چې دی د اپ کنډیشن په ذریعہ مو د اپ سټیټمنټ په ذریعہ هغه زموږ سره معرفي کیږي. کچېرې فرض کړئ دغه کنډیشن زموږ سره ټرو کیږي، نو راځي کنټرولر دغه انر اپ ته، یعنی دغه کنډیشن دغه اپ په داخل کې موږ یو بل اپ ایلز معرفي کوو. نو کچېرې مثلا دغه اوټر کنډیشن زموږ سره ټرو کیږي، بیا راځي کنټرولر انر اپ ته. انر اپ کې راځي لومړی دغه کنډیشن چک کوي. کچېرې پاس کې دغه انر اپ کې کوم کنډیشن زموږ سره ټرو کیږي، نو دغه کنډیشن دغه اپ سټیټمنټ وروسته چې کوم سټیټمنټ معرفي شوی دی دغه د انر اپ هغه سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي، بیا پروګرام زموږ سره څنګه کیږي؟ دلته انډ کیږي. کچېرې فرض کړئ زموږ سره دغه انر اپ کوم کنډیشن چې دی هغه زموږ سره فالس کیږي، نو د انر اپ کوم ایلز باډي چې دا هغه ایگزیکیوټ کیږي، بیا پروګرام لدې ځایه انډ کیږي. او که فرض کړئ زموږ سره دغه د اوټر اپ کوم کنډیشن چې دی هغه ټرو نشولو، یعنی زموږ سره فالس شولو، کله چې زموږ سره فالس شي اخره کې دغه د اوټر کوم ایلز سټیټمنټ چې دی یا د ایلز باډي چې دا هغه ایگزیکیوټ کیږي، بل اخره پروګرام دلته څنګه کیږي؟ انډ کیږي. نو دا زموږ سره د nested app سټرکچر په دې شکل سره دی. یعنی کله چې زموږ سره nested app، یعنی کله چې موږ تاسو د یو اپ په داخل کې یو بل اپ څنګه کوم معرفي کو اپ سټیټمنټ معرفي کو، دغه ته nested app ویل کیږي. او دغه انر اپ هغه وخت ایگزیکیوټ کیږي کله چې اوټر اپ زموږ سره څنګه شي ټرو شي. راځو فرض کړئ موږ تاسو دلته یو پروګرام لیکو چې زموږ سره په دې کې
کې دغه نیسټډ اپ څنګه شي دغه کانسپټ واضح شي. لکه فرض کړئ موږ ته څوک وایي چې فرض کړئ دغه یو پروګرام موږ ته ولیکه چې په هغه کې د کیبورډ څخه د یو کس لپاره د هغه یوزر نیم همدا شان د هغه پاسورډ واخیستل شي. اوس که فرض کړئ د هغه یوزر نیم زموږ سره چې یو فرض کړئ احمد وو او د هغه پاسورډ زموږ سره البته دلته به ولیکو چې یوزر نیم یو نیم به ولیکو چې دغه کس فرض کړئ یوزر نیم زموږ سره شوی احمد وي او د هغه پاسورډ زموږ سره شوی فرض کړئ هغه پاسورډ فرض کړئ اډمین 1 2 3 وي په دې شکل سره وي. نو دغه کس ته د فرض کړئ سیستم ته د ننوتو میسج ورکړل شي یا مثلا د ننوتو اجازه د ورکړل شي. او که چیرته دغه کس یوزر نیم غلطو یا مثلا پاسورډ غلطو نو د هغه لپاره د وښودل شي چې فرض کړئ ستا یوزر نیم غلط دی یا مثلا ستا پاسورډ غلط دی. نو دا د زموږ سره څنګه شي چیک شي په دې شکل سره. نو د دې لپاره موږ تاسو ساده لنسټډ اپ څخه استفاده کوو. لومړی موږ تاسو یوزر نیم چیک کوو که چیرته فرض کړئ یوزر نیم زموږ سره صحیح وي بیا موږ تاسو چیک کوو پاسورډ چیک کوو. که چیرته پاسورډ کې ستونزه وي د هغه لپاره میسج لیدل کېږي چې فرض کړئ یوزر نیم کې ستونزه ده که پاسورډ یې غلط وو نو بیا هغه ته ښیل کېږي چې فرض کړئ ستا پاسورډ غلط دی. که چیرته مثلا یوزر نیم هم صحیح داخل شو دغه کس او پاسورډ هم زموږ سره شوی وو اډمین 1 2 3 وو دا په دې معنی چې دغه کس په لاګین کېدلی شي سیستم ته. نو د هغې لپاره د یو میسیج ولیدلی شي چې فرض کړه یو کن لاګین ټو د سیسټم. راځو موږ تاسې دغسې په یو پروګرام څه ډول لیکو. راځو موږ تاسې لومړی د کیبورډ څخه البته د یوزر نیم اخلو بیا پاسورډ د دغه کس لپاره اخلو. نو راځو موږ تاسې دلته یو میسیج ډسپلی کوو چې فرض کړئ انټر یوزر نیم لومړی تاسو چې داخل کړئ یوزر نیم داخل کړئ. راځو موږ تاسو د دې ځایه د یوزر نیم لپاره موږ راځو دوه دانې وریبلز معرفي کوو. فرض کړئ زه راځم د یوزر نیم لپاره یو سټرینګ وریبل معرفي کوم. وریبل نیم فرض کړئ موږ لیکو چې یو نیم او پاسورډ به هم زموږ سره د سټرینګ ټایپ ولري. نو راځو موږ تاسو د پاسورډ لپاره یو وریبل معرفي کوو ترڅو زموږ سره پاسورډ په دغه وریبل کې سټور شي. راځو موږ تاسو یوزر نیم داخلوو چې فرض کړئ یوزر نیم زموږ سره شي دی نو د دې موږ تاسو لیکو چې انټر یوزر نیم. راځو موږ تاسو د یو نیم وریبل کې موږ تاسو هغه یوزر نیم څنګه کوو کیبورډ څخه سټرینګ ویډیو د لپاره اخلو. په فرض کړئ کله چې زموږ سره یوزر نیم انټر شي بیا د زموږ سره یو میسیج ډسپلی شي چې فرض کړئ انټر فرض کړئ پاسورډ یعنی د دغه کس لپاره اوس پاسورډ څنګه داخلي ده. بیا کس خپل دلته پاسورډ داخلوي. اوس موږ تاسو شرط لګوو چې چیرته فرض کړئ یوزر نیم د احمد سره مساوي او پاسورډ د اډمین 1 2 3 سره مساوي نو د کس بیا سیستم ته د ننوتو اجازه ورکړل شي. نو اوس موږ تاسو راځو په دې باندې شرط لګوو چې چیرته اف یو نیم فرض کړئ یو نیم موږ لیکل دا یو نیم هغه وریبل نیم باید صحیح وي. اوس که چیرته یو نیم مساوي د څه سره فرض کړئ د احمد سره یعنی زموږ سره دغه کس یوزر نیم څنګه کړی دی احمد لیکلی دی. دا په دې معنی چې په یوزر نیم کې زموږ سره څه دی یوزر نیم یعنی زموږ سره صحیح دی. اوس که چیرته مثلا یوزر نیم صحیح وو بیا د زموږ سره څه چیک شي پاسورډ د چیک شي. اوس که فرض کړئ دغه کس اول سر نه یوزر نیم غلط لیکلی وو نو هغې دپاره موږ لیکو چې فرض کړئ ایلس سی اوټ فرض کړئ یوزر نیم از incorrect. فرض کړئ دغه کس راځي غلط یوزر نیم داخلي یعنی اول زموږ سره یوزر نیم چې کېږي فرض کړئ که چیرې مثلا دغه کس یوزر نیم غلط داخل کړی و نو د هغې لپاره دغه میسج څنګه شي ډسپلی شي. خو که فرض کړئ دغه کس یوزر نیم صحیح داخلوي اوس باید د ده پاسورډ چیک شي یعنی یوزر نیم دغه کس صحیح داخل کړی دی اوس باید د ده پاسورډ چیک شي. نو فرض کړئ دغه کنډیشن زموږ سره ټرو شولو نو راځو د دغه په داخل کې یو بل کنډیشن لګوو. فرض کړئ موږ دلته لیکو چې اپ که چیرته مثلا یوزر نیم زموږ سره صحیح وو اوس باید د دغه کس پاسورډ موږ چیک کوو چې که چیرته پاسورډ مساوي وو د چا سره مساوي وو د چا سره د احمد البته د اډمین 1 2 3 سره. اوس که چیرته مثلا دغه کس
مثلا دغه کس یوزر نیم صحیح داخل کړی دی، احمد داخل کړی دی. اوس راځي د پاسورډ چک کیږي چې آیا پاسورډ د اډمین 1 2 3 سره مساوي ده. اوس که چیرته فرض کړئ دغه کس دغه پاسورډ هم صحیح داخل کړی او یوزر نیم هم صحیح وو، نو د هغې لپاره د څنګه کوم میسیج ولیدلی شي؟ سی آوټ، یعنی یو کان log in to the system، یعنی تاسو سیستم ته د ننوتو اجازه لرئ. دا په دې معنی چې دغه یوزر نیم او پاسورډ دواړه صحیح کړي. راځو موږ تاسو اوس که چیرته مثلا دغه کس یوزر نیم صحیح داخل کړی وي خو دلته د پاسورډ 1 2 3 اډمین 1 2 3 نه وي، یعنی پاسورډ یې غلط شي، نو بیا دغه اپ یعنی دغه اپ باډي زموږ سره نه ایگزیکیوټ کیږي. نو راځو دغه ته موږ تاسو یو ایلز لګوو چې فرض کړه تا مثلا یوزر نیم د صحیح دی خو دغه پاسورډ تا غلط دی، نو لږ ځای موږ تاسو لیکو چې فرض کړئ سی آوټ incorrect فرض کړئ پاسورډ. اخر کې دا پروګرام زموږ سره څنګه شي، البته دغه سټیټمنټ زموږ سره بریک شي په دې شکل سره. اوس فرض کړئ یو کس راځي، فرض کړئ دلته دغه پروګرام موږ تاسو لګوو، فرض کړئ سیو کوو یې د لاګین ډاټ سی پی په نامه باندې. راځو موږ تاسو دغه پروګرام دلته سیو کوو د لاګین په نامه باندې. اوس دغه پروګرام زموږ سره کمپایل کیږي. فرض کړئ لومړی زموږ څخه یوزر نیم غوښتلی کیږي. فرض کړئ موږ تاسو دلته لیکو چې فرض کړئ خان، زه دلته انسرټ کوم خان. موږ ته چې ولیکل شول انټر پاسورډ، یوزر نیم از انکریکټ. موږ تاسو دغه سټیټمنټ باید غلط لیکلی دي. سی آوټ انټر یوزر نیم موږ دلته داخل کړو، پاسورډ خو موږ نه دی داخل کړی، نو د پاسورډ داخلېدو په خاطر موږ تاسو دلته چې لیکو سی ان، یعنی کله چې موږ یوزر نیم زموږ سره داخل شي بیا زموږ سره پاسورډ داخل شي، دلته موږ ته پاسورډ میسیج راکولی کېږي، نو موږ دلته باید د پاسورډ لپاره هغه پاسورډ هم سره کړو داخل، نو هغه زموږ سره د انزرټ شي د کیبورډ څخه او په پاسورډ وریبل کې زموږ سره څنګه شي سټور شي. اوس راځو موږ تاسو دا پروګرام لري ځای کمپایل ان رن کوو. لومړی زموږ سره یوزر نیم غوښتلی کېږي، فرض کړئ زه یوزر نیم چې لګوم فرض کړئ خان. پاسورډ موږ تاسو لیکو چې مثلا اډمین 1 2 3. اوس موږ تاسو دلته یوزر نیم صحیح ولیکلو خو پاسورډ زموږ تاسو غلط دی، یوزر نیم از انکریکټ. موږ ته دلته ولیکل شول چې فرض کړئ تاسو پاسورډ صحیح دی خو یوزر نیم دی غلط دی. اوس راځو موږ تاسو فرض کړئ سره نه یوزر نیم صحیح لګوو. راځو موږ تاسو دلته لیکو یوزر نیم کې موږ لیکلی چې احمد، فکر کوم دلته موږ چې لیکلی وو احمد مو لیکلی دی، ای مو په غټو لیکلی دی. راځو موږ تاسو دغه یوزر نیم صحیح داخلوو خو پاسورډ موږ تاسو غلطوو. راځو موږ دلته لیکو چې انټر یوزر نیم، فرض کړئ موږ دلته لیکو چې احمد، یوزر نیم زموږ سره صحیح دی، پاسورډ مثلا موږ لیکو چې 1 2 3، یعنی اډمین 1 2 3 نه دی. دلته موږ ته ولیکل شول چې یوزر نیم از انکریکټ، ولې احمد. دلته موږ تاسو شرط غلط لیکلی دی، موږ تاسو دلته لیکو چې احمد AHMAD، یعنی زموږ سره باید یوزر نیم احمد وي او پاسورډ زموږ سره اډمین 1 2 3 وي. اوس راځو موږ تاسو پروګرام لري ځای کمپایل ان رن کوو. لومړی زموږ سره یوزر نیم داخلېږي، فرض کړئ زه راځم یوزر نیم کې موږ لیکو چې احمد، یوزر نیم زموږ سره صحیح دی، پاسورډ زموږ سره غوښتلی کېږي، فرض کړئ دلته راځم 1 2 3 موږ تاسو پاسورډ لیکو. دلته موږ ته ولیکل شول چې انکریکټ پاسورډ، یعنی زموږ سره پاسورډ څنګه دی غلط دی. که چیرې فرض کړئ موږ تاسو راشو پاسورډ دا ځل موږ تاسو یوزر نیم غلطوو، فرض کړئ زه راځم احمد پر ځای مثلا زه لیکم چې خان، انټر پاسورډ فرض کړئ لیکم چې اډمین 1 2 3، یعنی پاسورډ موږ تاسو څنګه کړلو صحیح مو کړلو خو یوزر نیم موږ تاسو غلط ورکړو. موږ ته دلته ولیکل چې یوزر نیم از انکریکټ. دا په دې معنی چې لومړی کله چې زموږ سره یوزر نیم دلته چک شولو، یوزر نیم زموږ سره څه وو موږ دلته چک کړی دی چې چېرته یوزر نیم زموږ سره احمد وي بیا دغه کنډیشن زموږ سره دغه اپ باډي زموږ سره ایگزیکیوټ شي. دا زموږ سره دغه یوزر نیم کې زموږ سره خان دی، دا په دې معنی زموږ سره دغه لومړی کنډیشن زموږ سره فالس ورو، کله زموږ سره دغه فالس شي دغه اوټر کنډیشن زموږ سره راسم دغه د اوټر ایلز باډي چې دا هغه زموږ سره څنګه کېږي ایگزیکیوټ کېږي. دا په دې معنی چې یوزر نیم زموږ سره غلط شو نو راسن کنټرولر دلته ایلز ته راغلو. که چیرې فرض کړئ موږ تاسو دلته راشو یوزر نیم موږ تاسو صحیح ولیکو، لکه فرض کړئ زه راځم دلته یوزر نیم موږ تاسو صحیح لیکو، فرض کړئ یوزر نیم کې زه لیکم چې احمد او پاسورډ موږ تاسو غلط لیکو، فرض کړئ لیکم چې احمد، پاسورډ فرض کړئ موږ تاسو غلط لیکو 1 2 3.
اوس موږ ته ولیکل شول چې فرض کړئ انکریکټ پاسورډ. دا په دې معنی چې زموږ سره کله چې یوزر نیم زموږ سره چک شو، یوزر نیم زموږ سره احمد دی، نو په دې معنی چې احمد د احمد سره مساوي دی، یوزر نیم زموږ سره صحیح دی، یعنی دا کنډیشن زموږ سره ټرو شو. کله چې دا کنډیشن زموږ سره ټرو شو، کنټرولر زموږ سره دغه د انر کنډیشن ته راځي. دلته فرض کړئ راسن زموږ سره پاسورډ چک کوي. فرض کړئ کچېرې پاسورډ د اډمین 1 2 3 سره مساوي زموږ سره دغه سټیټمنټ څنګه کیږي ایگزیکیوټ کیږي دغه د ایپ باندې. خو دلته زموږ سره پاسورډ څنګه و غلط و، دا کنډیشن هم زموږ سره غلط شو، نو راسن زموږ سره دغه د انر کوم ایلس باندې چې دغه زموږ سره څنګه شول ایگزیکیوټ شول، نو زموږ سره دلته لیکل کیږي چې انکریکټ پاسورډ. اوس فرض کړئ زه زما دواړه صحیح لګوم، نو دلته راځم یوزر نیم کې موږ تاسو لیکو چې احمد، دا ځل لیکم چې احمد، پاسورډ کې فرض کړئ لیکم چې اډمین 1 2 3، یعنی موږ تاسو یوزر نیم او پاسورډ دواړه صحیح لګو. نو موږ ته دلته ولیکل شول چې یو کن لاګ ان ټو د سیستم، یعنی تاسو کړل شي سیستم ته څنګه شي لاګ ان شي، یعنی تاسو یوزر نیم او پاسورډ دواړه صحیح دي. دلته زموږ سره یوزر نیم کله چې صحیح شول احمد شول، بیا زموږ سره دلته زموږ سره د کنټرولر څنګه شو دغه د ایپ باډي ته د نه راغلو. دلته زموږ سره لومړی کنډیشن څنګه شول چک شول، پاسورډ چک شول د اډمین 1 2 3 سره. کله زموږ سره دغه چک شول چې فرض کړئ دا زموږ سره مساوي دی دغه سره، موږ ته راسن دغه میسج څنګه شولو ډسپلی شولو. نو دلته موږ تاسو څومره بلاک اپ سټیټمنټ چې نور لرو هغه زموږ سره څنګه کی اګنور کیږي، نو دغه څه ویل کیږي نیسټډ ایپ ویل کیږي. نو دغه د نیسټډ ایپ او کانسپټ زموږ سره، یعنی د یو ایپ په داخل کې موږ بل ایپ څه ډول لیکلای شو هغه زموږ سره څنګه ایگزیکیوټ کیږي. نو دا زموږ سره نیسټډ ایپ. ته بیا د خدای په امان.